نہ سے ضروری بس السلام علیکم ناظرین، ایک دفعہ پھر جان انگلش اکیڈمی کی طرف سے لائیو کلاس میں آپ سب کو خوش آمدید۔ جان انگلش اکیڈمی کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ اپنے سامعین اور ناظرین کے لیے بہت ہی آسان لفظوں میں، بہت ہی آسان فریزز میں اور بہت ہی آسان طریقہ کار سے انگلش سکھانے کے طریقے بتائے۔ دیکھیں، ہماری کلاس کا آج چوتھا دن ہے اور میں ہمیشہ یہ سوچتا رہتا ہوں، خواہ میں کہیں جا رہا ہوں یا کہیں بائک پہ ہوں، کہ میں کلاس کو آسان سے آسان تر کیسے بناؤں تاکہ جو دور ہمارے دوست بیٹھے ہیں ان کے لیے بھی آسان سے آسان تر ہو، یا وہ سٹوڈنٹس جو انگلش کے جن سے ایسے ڈرتے ہیں جیسے کہ کوئی چڑیل ہو۔ ٹھیک ہے، تو ہم نے دو تین دن پہلے بات کی ووکیبلری پہ، اس کے بعد کل ہم نے بات کی تھی کچھ ہوموفون پہ، پھر جناب ہیٹروفون، اور ساتھ ساتھ کل ہم نے ایک لیکچر لیا گرامر پہ۔ تو انگلش سیکھنے کے لیے تین چیزیں جو بار بار میں ریپیٹ کرتا ہوں، وہ ہے نمبر 1 گرامر، دوسرا ہے ووکیبلری، اور تیسرا ہے کمیونیکیشن۔ آپ لوگ توجہ ادھر رکھیں۔ تو آج ہم بات کرتے ہیں کہ انگلش کمیونیکیشن۔ دیکھیں، جہاں بھی آپ جائیں، جدھر بھی آپ جائیں، تو سٹوڈنٹس کو یہ نہیں چاہیے کہ میں انگلش مضمون کیسے لکھوں، بلکہ ان کو یہ چاہیے کہ میں انگلش بولوں کیسے۔ For example, if you see a graduate, if you see a master degree holder, definitely he would write many sentences in English. He can write a very long poem, a very long essay, but he is unable to speak in English. What is the problem? Yo MKS bhai, master وغیرہ وغیرہ خدای با انگلش جغوای نسی، جغوای والی نسی، نن با مورا خبر کو پا انگلش کمیونیکیشن مانده چی دا دی انگلش دا کولو دی پارا ایوا پیڑای دا، دی انگلش دا کولو دی پارا means یو فیکٹر دا، یعنی انگلش پر جغوی سرنگے مورا خو چونکہ پشتانیو لشکی جذباتان زیادیو، چیر تشاروخ یا شاید افریدی انگریزی ورغی بیا مورا وائی عمران صاحب چی مورا ہاں واسا انگریزی سے تقریر کرائی بیا، یا چیر دا عمران خان صاحب لگائی یا ریڑ زورا ورا انگریزی اول مستلا صحیح دا، خو بیا مورا بیا مکا چیر عربی وار دا، یعنی چیر تا مو عربیک لنگویج وار دا، بیا مورا دا خیالی چی اس مورا عربیز دا کو صحیح دا، ادوار بیان سر شاخل کا نا، بیا چا ورتی والا جدا پچیش سر شاختی ورتی والا یارا مرتا غپا دا نزدا پویوا صورت ہوتی کا بل صورت ہوتی کا پویوا بلے سر ورغروا۔ تو کہنے کا ڈیار میرا مطلب یہ ہے کہ ہماری یہ کوشش رہی ہے کہ ہمیں جہاں بھی جو بھی ملے، آپ ادھر نہ دیکھیں، آپ مجھے ادھر بھی دیکھ رہے ہیں، سمجھ آیا؟ میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا، یہ آپ کے لیے نہیں، یہ دوسروں کے لیے لگے نا۔ اچھا ڈیار، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج ہم بات کریں گے کہ ہاؤ ٹو کنورس ان انگلش، ہاؤ ٹو کمیونیکیٹ ان انگلش، ہم انگلش میں باتیں کیسے کریں گے۔ ہوتا ہی مرت ہے پا آسان و افزانو پا غوٹو غوٹو لفظوں میں عمران سے پوئی کا نن بتاسو انشاءاللہ پا غوٹو غوٹو لفظوں پوئی کا ہوں چی انگلش پر رغو سرنگی۔ ریڈنگ رائٹنگ عثمان صاحب دا سیٹ تکا نن بدا وایو چی انگریزی با رغو سرنگی۔ ای والا دفاع رضی عمران صاحب یو کسو چی رخپل میسی سر امریکیه دا دلاو دا کمیونیکیشن پوری راغلا بے ہوتل چی چی نستو بیا میسی سوتا کول کورواله وتا کول چې زومړی انګریزي درځي کاسې دراوسنه وتاله چې ولې ناراضي ا هوټل والکا سو تراغه وتاله جی چای یا مړې دو وتاله موست ریسپیکټفلی آی بیگ ټو سے دیٹ آی کین ناٹ کم ټو سکول کایندلی کایندلی گرانٹ می لیو فار ون یخ چای وته روپره ولا وتاله دا خو زبردست انګریزي درځي
وہ 13 لاکھ انگریزی پاتے دا گریڈی ڈاگ مائی بیسٹ ٹیچر ترسٹی کرو لاکھوں کسے دیں گے. تو آپ ان کو اپنا پیغام کیسے پہنچائیں گے, آپ ان کو اپنا میسج کیسے پہنچائیں گے, رائٹ. تو the best quality of any orator, the best quality of any speaker, any politician is this, that he would be a great communicative. جس بندے کی زبان میں زیادہ فصاحت ہو, زیادہ بلاغت ہو, تو بہت سے پبلک گیدرنگ وہ جناب کیش کر جاتے ہیں نا, لے جاتے ہیں نا. تو it is a quality, a best teacher too, کہ اگر ایک بہترین ٹیچر ہو اور اس کی کمیونیکیٹیو سکل زیادہ ہو تو یعنی ہی کین پرسویڈ, ہی کین موٹیویٹ اسٹوڈنٹس ویری سمپلی. سمجھ آتا ہے نا. ابھی دیکھیں انگلش کمیونیکیشن, کچھ اسٹوڈنٹ کہتے ہیں کہ کیا کریں, اسپیک لرن, کہ پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, پہلے ہم نے جناب انگلش کی اسپیکنگ کرنی ہے پھر سیکھنی ہے. کچھ کہتے کہ نہیں, پہلے ہم کیا کریں گے, پہلے ہم سیکھیں گے پھر بولیں گے. کچھ کہتے کہ پہلے ہم بولیں گے پھر سیکھیں گے, رائٹ. بیٹھ جائے دیا. دیکھیں کل بھی میں نے بتایا تھا کہ لینگویج از ایکچولی دا نیم آف اسپیکنگ, لینگویج از ایکچولی دا نیم آف اسپیکنگ. آپ ابھی کہیں گے کہ مجھے تو اے بی سی بھی نہیں آ رہا تو میں انگلش بولوں کیسے. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ بولیں گے کیسے, لیکن یہ ذہن میں رکھے کہ آپ نے سیکھ کے بولنا نہیں ہے بلکہ آپ نے بول کے سیکھنا ہے. دس از دا مین پوائنٹ دیٹ آئی ایم پرسویڈنگ, دیٹ یو ول ناٹ لرن انگلش دین ٹو اسپیک, بٹ یو ول اسپیک دین ٹو لرن, رائٹ. تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اسپیکنگ سے لرننگ کی طرف جانا ہے, نہ کہ لرننگ سے اسپیکنگ کی طرف جانا ہے. دس از دا شارٹیسٹ وے, دس از دا موسٹ felicitous, and this is the most convenient, this is the most convenient way of learning English spoken, right. ابھی کچھ کہیں گے کہ سر ہمیں تو انگلش آتی نہیں تو ہم کیا بولے, آپ تو کہتے ہیں نا کہ ہم بولے. دیکھیں میں مثال دیتا ہوں. کم از کم کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ 5ویں 6ٹھی دوسری تیسری ان کو بھی آتے ہیں. وہ کون کون سے ہیں؟ ان میں سے نمبر 1, what is your name. جہاں بھی آپ کسی بچے سے سوال کرتے ہیں تو ہم کیا پوچھتے ہیں, what is your name, یا what's your name, یہ پوچھتے ہیں نا. تو if you ask this question that what is your name or what's your name, right, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ what سے اور بھی بہت سے سوالات بنتے ہیں, صرف what is your name. لیکن چونکہ ہم what صرف what is your name کے لیے استعمال کرتے ہیں, باقی ہم what کو کہیں بھی استعمال نہیں کرتے. آپ یہ پوچھ سکتے ہیں what is the price of this pen, what is the color of your shirt, what is the color of this screen, what is the name of your best teacher, right. ابھی دیکھیں what سے کتنے سوالات بنتے ہیں. But we have delimited this word only, that we will use this word when we are supposed to ask your name. ایسی بات ہے نا. تو آپ نے ڈیار صرف ورڈ کو محدود نہیں کرنا ہے. ابھی دوسری بات ہے نا وائی. تو وائی کو ہم استعمال کرتے ہیں کسی چیز کوئی وجہ پوچھنے کے لیے. فار ایگزامپل یہ وائی تو ہم استعمال بھی نہیں کرتے, صرف وٹ اور مے آئی کمنگ سر جو ابھی تک میں سنتا آ رہا ہوں. Why are you late? Why are you crying? Why are you laughing? Why are you crying, laughing, running, writing, listening, speaking, drinking? سوالات بنتے ہیں نہیں بنتے. And these are, ابھی دیکھیں 60 دن میں انگلش سیکھے, 30 دن میں انگلش سیکھے, 50 دن میں انگلش سیکھے, یہ بالکل فضول بات ہے. جب تک آپ نے اپنی زبان سے انگلش کے الفاظ, انگلش کے کوشچن نہ بنائے ہو, you will never learn write this statement, کہ آپ بالکل نہیں سیکھو گے. کتابیں آپ کو انگلش نہیں سکھاتی, پریکٹس آپ کو انگلش سکھاتی. آپ نے پرسوں سیکھے, کل بھی مثال میں دیتا ہوں نا کہ پریکٹس سے سیکھی ہے. ابھی ایک اور مثال میں دیتا ہوں. آپ لوگوں نے یہ سنا ہوگا کہ
مے آئی کمنگ سر، یہ مثال میں دیتا ہوں. تو مے آئی کمنگ سر اس جملے کو ہم صرف تب استعمال کرتے ہیں کہ جب ہم کسی کمرے میں داخل ہوتے ہیں. ہم اس کے علاوہ اس مے آئی کمنگ سر کو کبھی استعمال نہیں کرتے. کیا مطلب؟ مثال کے طور پر آپ نے اگر مے آئی کمنگ سر یہ ایک جملہ سیکھ لیا، مے آئی کم ان سر، تو آپ صرف اس کم کو ریپلیس کرے دوسرے لفظوں سے، آپ کا نیا جملہ بنے گا. مے آئی آسک اے کوسچن سر، مے آئی گو آؤٹ سر. تو اٹ از سم ٹیکٹس آف اسپیکنگ انگلش. انگلش بولنے کے کچھ طریقے بتا رہا ہوں نا کہ آپ نے انگلش بولنا کیسے ہے نا، صرف اس لفظ کو، باقی یہ اور یہ اس طرح رہے. تو میں بات کر رہا تھا کہ جناب انگلش کمیونیکیشن کے لیے آپ نے اسپیکنگ کرنی ہے عثمان صاحب. یو ول ہیو ٹو اسپیک دین یو ول لرن. آپ نے پشتو سیکھے ہے بولی ہے یا بول کے سیکھے؟ آپ سے پوچھ رہا ہوں. بول کے سیکھے نا، پھر مسئلہ ختم. ابھی آپ کہیں گے کہ ٹھیک ہے سر آپ نے یہ تو بتا دیا لیکن کچھ مزید ٹپس بتا دے. دیکھیں کم از کم ہم ہمیشہ ایک دوسرے سے الیک سلیک تو کرتے رہتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ تاسو ته یو بل ټیپس ذهن ته راغی. مثال کے طور پر تاسو چې نیم کسان دي جونیئر، نیم سینئر اور نیم مثال کے طور پر موسٹ سینئر. مثال کے طور پر یو کس چې دا 5ویں تک تھا، 5ویں کلاس پورے دیتا مولا وہی جونیئر. یو کس تا 10th را سے یعنی 10th کلاس پورے دیتا مولا وہی سینئر. یو کس تا گریجویٹ را سے دا دیتا مولا وہی سینئر یعنی دا موسٹ سینئر. رائٹ؟ اوس چې د کوم کس پنځم چې دا یا د کوم کس لسم چې دا یا د کوم کس څوارلسم چې دا دی خو به خامخا زبانونه او منټلټي خو به سره مختلفي که نه. داسې خو ته نسې کولی چې کوم شاید ته پنځم هلته شوې هغه شاید ته لسم هلته شوې. نه، اوس په داسې رنګ انګلیش زده کوي چې د کوم کس پنځم چې دا د پرسن هو از ان 5 ګریډ دې ته به صرف ورته وایه چې آس پاس چې کوم سامان ته وینې دې صرف نامونه انګلیش ته زده کړه. مثال کے طور پر کپ وینی، پیالہ وینی، گلاس وینی، جگ وینی، کوزه وینی، وینی که نه وینی؟ دا دی صرف انگلیش تی دغه نمونه زده کی، ځکه چې دغه شیانو نمونه خلاصون نسته ده. همیشه به کیچنی، همیشه به جم، لوټا، دیګای، ګلاس، موټرسایکل، روډ دا همیشه ای. صحیح ده؟ صرف دې نمونه زده کا. جونیئر دې پر صرف 3 سیکشن یعنی جونیئر دی سو کی، جونیئر دی صرف ټرمینالوجی زده کی یعنی نمونه دی صرف زده کی. بس نو چای نه گئی. چې د کوم میټرک چې د سټوډنټ دغه ته ورته وایه ته لږ کې وربونه هم زده که. وربونه میز کارو نمونه هم زده که، تلګ راتلګ، چل، خوړل، اغوستل، پریدل، دا کوي که نه کوي؟ همیشه کوي. ورته وایه ډرینکینګ، کمینګ، گوینګ، ټو ایټ، ټو ډرینک، ټو کم، ټو گو، ټو لیو، ټو رائټ، ټو سپیک، ټو لیسن. ہے نا؟ صرف داغه کارونه زده که چې هغه ته روزانه کوي. سر دا د څه کولو ته انګلیسي څه وایي؟ سر مزه کولو ته څه وایي؟ مړی خوراک ته څه وایي؟ کتلو ته څه وایي؟ اغوستلو ته څه وایي؟ دا خو کوو که نه. صرف دا نمونه زده که. اوس دې چې څه شک نشته چې دا لسم ته رسېدلی خو جونیئر څه نه څه نمونه بیا زده کړي او وربونه بسي بیا به دای فکرې جوړوي. مثال کے طور پر چې کله وخت د جونیئر کتابونه تاسو ورته A فار ایپل، B فار بال، C فار کیټ داسې، خو چې د کوم سینیاري بیا A فار ایپل، B فار بال نه بیا هغه ته ورته وایي چې he is sitting، he is playing. داسې یې که نه؟ لږ کې وړې وړې فکرې به زده کړي یعنی سمال ټاک، وړې وړې فکرې به زده کړي چې کوم کس لسم شي، لږ کې معمولی سینیاري چې کوم کس څوارلسم شي، چونکه هغه منټلیټي به لږ کې نوره هم شي، هغه د لږ کې ایڈجیکټیو هم ورسره زده کړي. عمران صاحب بدصورت، خوبصورت، اچھا، برا، قابل، نالائق، کنجوس، سخی، بہادر، بزدل، دا یې که نه؟ دا لږ کې ورسره زده کړه. یوه پوڼې لږ کې ورزیاته کړه. صحیح ده؟ ته ماشوم ته یوه کشک ورکوه چې کوم داسې توقیر وري هغه ته 2 کا، چې کوم افاق وري هغه ته وروري ګردای بوتل ورکوه. اوس رایسو جونیئر اوس به تاسو وایو چې سر اسې کیټګري شوی موږ ټول جونیئر یو. انګریزي چې انګریزي وروري که چا لسم پاس یا که چا 14 پاس ټول په یوې لشتې والي والي که نه یې والي. داسې فارمولار وشوه
چې ټول سره ګډوډ بیا به ته جونیور وال ها کار کیا سینیور وال به ها کیا دغه وال به ها کیا نمونه د نیز د ذکیا بیا داسې بالکل کې دا وایي چې پلغری ناسې جنان غواړي معلومیږي چې په خله یو گزار غواړي داسې کېږي نه چې ته کله کور چې ناسې پلغری باندې یا بیا چې زه انګریزي زده کړم په پوهېسې داسې بالکل سنا سبا ته ګډه اخلې یا داسې سستان نه چې دغه خپل انګریزي روباسه ہوتا ته غوړو ته یا چې ته سترګو ته تر وجوړاو امپاسبل سنا سے خو بگڑا اخلے گا نا تو کہنے کا ڈیئر مطلب یہ ہے کہ جونیئر سینئر ان دا موسٹ سینئر دے آر آل ایکول ان دس کیٹیگری ټول سره برابر عثمان بھائی بیا بس کہو بیا ته سٹارټ واخله خو کم از کم سٹارټ واخله دا نه چې سر جی اوس خو موږ امتحانونه دي په خدای یقینو کا کنه چې امتحان ما 13 زبا 1 تاریخ نه راځم بیا دا 1 نه راغی دا د سټوډنټان راځي مشتا وای زبا 1 نه راځم او دا پتہ نه کوم 1 شي اراده تبلیغ والونه زیاده کوي سیخ ګډ اخلا چې انګریزي زده کیا په پیر چې انګریزي نه مخلصون نسته به زده کیا ولې نه یار دې چې څه کیسه ده زده کا به انګلیش خدا زبان زه خو مثال کوم چې تاسو داسې وګورو نور خو پرې چې په چپلو دی انګریزي لیکلي دغه څه دا کنه نور خو پرې دا ریموټ چې دا مثال کے طور پر دې باندې انګریزي لیکلي اوس دا سمپل ریموټ تا دې باندې عمران صاحب یا بل ملګری ذیشان وغیرہ دې باندې تاسو یو غنټه خبرې کولای زه انګریزي ورشمن او دوه یو غنټه خبرې پکې او سو وایي چې دا سرنګ خبر ده انګریزي دا ورشلو دا ګوره مثال کے طور پر وٹ نہ تاسو شروع کو وٹ از دس دس از ا ریموٹ سوال جواب جوڑ سکنا وٹ از دا کلر آف ریموٹ اٹس بلیک اور اٹس کلر از بلیک رائٹ ہاؤ مینی بٹنز does it have it has 40 around 30 buttons yeah I don't know excuse me sorry so jawab kar kola ise kana wo suda gora why do you have this remote I have this for switching off and on this screen oh okay sir tell me the function of the green button no I jod sakana sir tell me the function of the red button سوال جوڑ سکے نا سو جوڑ اوکے سر سر ہاؤ ڈز اٹ آپریٹ یہ کیسے چلتا ہے اٹ از اس وجہ سے آپریٹ پر خواب خود کا خوب ازدہ کیا اچھا بلا خبر دا تا دار در دیجئے یہ چلتی کیسی ہے اردو ٹکائی ور مکس کا اردو ٹکی با دا فائدائی چاہ بل کس پہ ہنزدہ کی ہوتے پہ ہنزدہ کے ارسطوٹل وائی ارسطوٹ جس کو ہم ارسطو کہتے چې کله ته محنت کوي بیا به ته زده کړه کوي چې کله عمران صاحب ته غلی شي نه بیا به نه تا نه څوک خپایي او نه به ته زده کړه کوي بالکل دغسې ده so if you want to learn then definitely you will make mistakes if you say that I don't want to make mistakes you will never learn چې غلطي نه کوي د سایکل چې کله زده کوو وروري ګډېږو د یو روم داسې غړ مونږ کسې دا ډېر ګډېږي دا موټر سایکل نه مخ شي پرېږي صحیح ده تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ غلطی کریں گے پھر آپ سیکھیں گے دا سے موائے جو سیکھ رہا ہے دا زرانہ چھ کلا مڑی زدہ گئی کنا یا اچھا زدہ گئی بے دا سے اندہ چھ دو سیخ چینی ہوتا وہ سیخ زدہی کلا کریل ہوتا وہ بورا چولی کلا بنڈے ہوتا وہ بورا چولی کلا مثال تو پر سکئی دا سے کنا بے وائی چھ کلا ور نو سئی خاستے لونو ورزین اصل چھ خدا سے ورور بیا برابر کی دا سے کنا دغه رنګ به تاسو کو فیمیل ته زدا ورته چې تاسو کور چې څه کار کو هغه انګریزي زده کو څه مطلب انګریزي لکه مثال کے طور پر ته ترکاری خو روزانه پخوي او څه دا زده چې پخولو ته انګریزي څه وایي چې څه شي پخول استعمال وا شا ایغه بعد مثال کے طور پر یو کا څه چای پخوي به وایي I cook tea اصل چې I make the tea زیاده بهتره ده خو کته ویل I cook tea ځکه چې دوسر غلا و قبله نه راغلی کنه و قبله نه داسې ورورو به ته راځي I cook tea اوس تو کوک هر چیز سره استعمال وا ته یار ما خو د دماغ پاخ کړل یار یو کوډ مای برین اوس داسې ما وایا چاله دی او تو ویلا یار دا سبق پوخ کا مثال کے طور پر کوک دس لیسن ابل کس عمران سے پو پای د چې داغه په خول نه دی خو په دی او پای د چې دایر د وجه سبق روغه پوه کا یعنی زده کړای و مشوم ته استاد تعالی چې دا کور ته لار سي به دا د سبق داسې زده کړه چې وېچ به د پخې واچولې او بوته بیا وښلې لیټرلی اخیسته کنه اوس په خول دا مطلب نه دا
توکیر صاحب چې ته یعنی روغې پوخ کا د جګ داسې ډکه چې روغه په ښه چارو کا یو ټکای دا پوخ هر شی ته ورور استعمالوه خبرې پوښلې یو وکیل وکنه کله لطیفه ځکه کوم چې بیا ماته نه راځي بیا نه ویریږي بیا ورتیاله چې یاره زه خو دغه سه نیولای ماته داسې غرور شوه ورتیاله چې تا نه جج پته کوي ورتیا چې 5 چې جج پته نه کوي ورتیا 5 جج به ورتیا چې صاحب دې مړه سره نه ورتیاله 5 وای دا دې سکري 5 ورتیاله دا هم له ونه نیولای دا ورکسو خلاص کو اوس وکیل ورتیاله چې ماته په 2 فیس ورکړه دا ورتیاله 5 ورتیاله حال چا سره 5 یار سره نه 5 وداره د ټکای ماتر شولای دا زره کا وفیسو اوس ما خبردار کوله چې سنا سب تاسو عثمان صاحب ورګړوایو دا سن دا چې جی مشتم راضی تو کہنے کا مطلب ہے انگلش کمیونیکیشن کیا کرنا ہے یعنی مے آئی کمنگ مے آئی گو آؤٹ گریٹنگ سلام چې کوي السلام علیکم ورواجو په دې باندې کتا تاسو ویلا هاو ار یو کچېره تاسو په دې سوچ کوو کچېره ما جمعه چې انګریزي وژغه ولا زه سیغ ګونګار تر قیامت بیا تن وژغه او دا یو خبر ته کوم چې جمعه چې انګریزي وژغه نه ګونګارېرو انگلش ایک معصوم زبان ہے جو بھی زبان ہو وہ ایک معصوم ہے خلق وای اله جمعه چې انګریزي وژغه نه سبب انګریز مسلمان کېږي بیا به ته وځي چې تمام مسلمان کېږي ځکه چې ته انګریز اب وای چې خدای انګریزانو چې پیدا کړی اوس نعوذ بالله په خدای رپورٹ هونه ہوگا تو کہنے کا ڈیئر مطلب یہ ہے کہ یو کین اسپیک انگلش ایوری ویئر انگلش کو اسٹرانگ کرو اور پھر اسی قرآن پاک کو اسی احادیث کو غیروں تک پہنچاؤ تو کہیں بھی آپ انگلش بولے کوئی گناہ نہیں ہے انگلش میں تقریر کی کوئی گناہ نہیں ہے ان کو آتی نہیں ہے انگلش جو آپ پہ یہ فتوے لگاتے جو بھی ہو آئی ڈونٹ مینشن اینی ون جمعہ رغبہ گناہ نستا انٹروڈکشن گریٹنگ دعا سلام انگلش یا وگوا السلام علیکم ہائی ہاؤ آر یو فائن واٹ اباؤٹ یور واس انٹروڈکشن مائی نیم از عثمان آئی بلانگ ٹو نورنگ I have 5 brothers, my elder brother is working so and so. خبریں تو وشا وہ چتہ انٹروڈکشن کوے وہ بالکل انگلش ہے ہوگا نا صحیح دا وہ میرا نام توقیر ہے مثلا my name is توقیر میرے بھائی کا نام ہوتا تھا بھائی پا انگلش اندر اردو سے ہوا ہے نو پرابلم سمال ٹاک او ایکسپریشن کا وہ امپریشن موڑا پشتنو چی یو داد داتا ہے چی چیر تا دا ازی دا وای چی خلق میں ہوئی نہیں دا موٹرسائیکلان والے وہ جگڑی رہی موٹرسائیکل نہ جگڑی تر قیامت موٹرسائیکل دا وای چی خلق میں ہوئی الا خلق وای چی ایسا جے دور زبردست موٹرسائیکل دا گراز ور بیا جگڑی یونیم خسر خان پہ اخیستائی دغه سے خلق ہوتا چی کلا تو بیا چی خلق میں ہوئی نہیں عمران صاحب بیا خلق سوائی بس بیا پاتس لے خلق ہوتا پا خدای گنو پتا خلق دمرا پا بده ورزی دی کنه چی کلا تا 40 سال دا عمر ورسی بیا ودا دا پتا چی او ما خویلا که دا خلق بس وای خلق ما بره چی سوچ ہاں نکاو خلق اخپلا پا غم آغا دی تا تا ندی لایا چی تسکیا تا انگلیش جغوا بوس سرا یا کولیگ سرا کلاس فیلو سرا یعنی تاسو خپلا ما چی کولیگز برادرز کلاس فیلو جغویا و سرا داس نه چې زنه وای راغلی ځان انګریزي سره راغلی ته انګریزي سره راغلی نه نور ولار و دا هم زده کول دي دا څنګه چې زما واست سره انګریزي وروري انګریزي شوري کا تباہی جوړه کنه نه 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 دا ارویدل دي تا ته پته ده عمران صاحب ارویدلو 75% کردار دا او ژغولو 17% تا دارو یې نه کنه موږ وای چې سیخه ژغو خدای پاک موږ ته سوغ ژړه کړی دي اخلی سودی God has given us 2 ears and 1 mouth. It means that you should speak more, you should speak less and listen more. اروا زیات او غیره زکه چې کوم د ارویدلی دا خدا سره ارویدلی دی کنه نور اروا غیدا 75% کردار دا او باډي لینګویج استعمال او باډي لینګویج څه وایي چې کله ته خبر کوي بیا لاس استعمال وا سترګې اشاره خو داس اشاره نه چې ته ارتفیشل مصنوعي اشاره کوي لکه چې کله سره غمجنی کې معنی بلش کی دا سه رنگ جنجړه ونسی دا سې نه چې ته ورته چې بیا خدای فضل وک پلار مې بیا مرس اب وای دې داس چل چې کله خاندا خبري بیا وسره خاندا چې زړاوري بلش کی رنگ جنجړه وا اسی دا د انساني فطرت ته چې سرنګ خپل نارمل کورس پښتو چې غیره کنه چې مړې مونږ دا په خاص چیر یو سر څورک وغه دا په ورزا انګلیش از ویری لولی لینګویج یو ویل انجوy خو پښتو چې
سټایل مکوا. ډونټ امپریس د پیپل. موږ وایو چې خلک امپریس کو چې مشکله انګریزي شاید هغه ساده انګریزي راغلی د کس خو په خبرې پیږي چې نه ته وایې سړی کیسه کوا انګریزي څوک څه هغه غسر راو داسې نه چې بدر خان دې ته وته چې هاو ار یو بدر خان بودی اب وایي چې څنګه هم راول کوي کنه چې ته ما سره انګریزي راغله was just speak to them, the people who are speaking to you. دا چې څوک انګریزي راغی ته انګریزي په ژغه څوک په دې وغره به بیا چې سر ورګ زسه ورکه به listen to others. body language میں تا دا وشا listen to others or ask questions. چې په وشي نه پېری انګلیش ته سوال کوا او چې وخت چې سر یو سوال مې دا سر may I ask a question مکمل فکران درځي no problem. sir one question you are okay. sir one point you are okay. تا ویل سر one question دو ویل سر one problem دو ویل سر one issue دو ویل one point دو ویل سر وغیرہ وغیرہ ټول صحیح وو. که اردو دی ویل چې اوبه راکه بیا هم یوه خبر ده که نه که اردو ویل چې یو ګلاس راډکه بیا هم یوه خبر ده که نه که اردو ویل چې لالش کی رقم کا ثواب پنیت یوه خبر ده که بل شاید یوه خبر ده. تو انگلش آپ جب بولیں گے تو آپ کے الفاظ اپنے ہو سکتا ہے کہ آفاق جس زبان میں بات کرے اس کی انگلش مجھ سے زیادہ بہتر ہو تو کیوں میں اس کی نیچرل ټون کو خراب کروں. کاپی کول کوا خو دوره کاپی کول مکو چې تا خپل آیډنټیټي خپل شناخت پکې ورکسي. لفظونه زده کوا او وکیبلری زده کوا فریزز زده کوا خدا سره چې کوم تا خپل سټایل ده کنه هغه پکې ورکسي. کېدای شي تا چې کوم خپل نیچرل سټایل ده چې خدای ته سره جوړ کړی کېدای شي دا د عمران صاحب نه زیات تیزی کېدای شي عمران صاحب ولته نه زیاتی اوس په هغه نه کرش کوو داسې نه چې هغه عمرو لفظونه زده کوا سپیلینګان زده کوا پروننسیشن زده کوا دا له درنه ټولوا صحیح ده خو هغه چې سرنګ ته په پیل تاسو ولیدلی چې نیم کسان انګریزي غي هاو یو هم فروم خیال اند اسره سړی روغ انګریزي هغه چې سرنګ د خلی زبای هغه مو سره کړو د سره ډیر بچ کاری فرام ویار ار یو آی بیلانګ ټو نو ولنګ ارزلی مو دي نه د سره بچ کاری. انګلیش سټایل د انګریزانو مې استعمالوا ټون استعمالوا انګریزي صحیح ژغوا سترګه خپل مو سره کړوا ډیر بس سره ښکاری. ډاکټر ذاکر نائک خو پیژنو کنه په خپل انډین لینګویج کې لګای. عمران خان بتاو دي درای हमारा प्राइम मिनिस्टर خپل لینګویج کې لګای واغه کسان تاسو ګورو چې هغه سټایل کې یا دومره بد ښکاری هغه ټکای کوي اوس هاو ار یو څنګه هاو یو ابوي س په خبره نه سو په ورو درنه یو ملوګه نه خپل نیچرل ټون ډونټ ریجیکٹ ډونټ کرش یور نیچرل ټون. سمجھ آیا که شاید افریدی چیرې بل څوک کاپی کاوه بیا به شاید افریدی نه وو. باډي لینګویج استعمالو چې ته همیشه لاس خدا چې خپل نیچرلی استعمالو دا نه چې توس خامخا چې اسمان بلې خبر کوي به ته دواړه لاسي کوي یو نیم یو لاسي کی یو دوه چی کی یو نی چې څنګه ته خلکو ته خبر ورکوي. ګوره د ګونګان مولیدلی نه انګریزي ژغه نه پښتو ژغه بیا په خبرې پیږي. دا مطلب دا چې ژغول هم ضروری نه دي دا سیده کنه دا ګونګان خو نه انګریزي ژغه نه لوجه نه مرسلی دي نه چیرته ټرک والی دي تاسو مونږ مثال کې زه ډیر پر چیز پیږي دا ولې دا اوس باډي لینګویج استعمالو خبره باندې ګوره ته کس نه پته وکړه دا یو پوینټ پتا سو کوو چې دا ته کمپلیټلی انګلیش چې کمیونیکیشن چې what do you want to become or that wait I'm sorry there what do you want to become means I am a teacher your father is a ګوره پښتو دی وته ونه راغول نه دی اردو راغولا دا سم اور چې مړه څه شای جوړې دا پته نه کوم no need to speak in Pashto or in Urdu just speak in English and make him understand in English. Don't switch over to other language to make your point clear. No need, because you are not making understand other people but you are actually speaking want to make yourself fluent in English. Fluency حاصلو صحیح ده ځکه دا ساينس ده چې تاسو سیل یا څه speak sentences لکه څنګه تاسو ویل چې تمہارا پتہ ہو کہ چلنے تا انگریزی سے وایي بتا دوں گا چلنے تا وایي گو تا ویل نه سر پن کے کا چلنا وغیرہ وغیرہ گاڑی کا چلنا کنویں کا چلنا وغیرہ
اوس فکرو چې استعمال او ټکای دا سم استعمال او چې چلنه ته انګلیسي مثال ته بګو وای my bike is going, machine is going, fan is going, ہر چیز تو going استعمال ہے رائٹ. اچھا یار لینگویج ایکسچینج کا لینگویج ایکسچینج کا مطلب ہے کہ مثال طور پر اگر آپ کو کہیں خوش قسمتی سے کوئی انگریز ملا تو کوشش کرو کہ خپل زبان دتا اور کنوے کے ودنه زبان دکے سمجھے. تو ضروری نہیں لینگویج ایکسچینج پښتانه خټک وزیر خپل مشه لینگویج سره ګور دا نیم کسان داسې زبا وای انګریزي داسې لغی چې وای چې خدای پاک د ډزونر باندې کوي کسي حساب موږ پښتني موږ زبا لږ کی سخته غونډه ده صحیح ده کنه سخته غونډه ده نشلی دې چې موږ صدا څنګه نه ده موږ ماحول دا چې بدل راځه ورکسه موږ دا خبر سره کنه. تو یہ ہماری لینگویج اس طرح ان بلٹ ہو گئی ہے انیٹ ہو گئی ہے. تو آپ لینگویج ایکسچینج ایسے کریں کہ آپ ایک دوسرے سے لینگویج سیکھیں خواہ ادر لینگویج فارنر ہو تو آپ ان کی ٹون سیکھیں گا. ہاؤ آر یو یعنی میز یہ جو ہوتے ہیں نا دغا عربیانو سے انگریز ہے یا فلپنانو سے دو انگریزی سے فرق کی دو انگریزانو کو نه وای انگریزان چې فکرت نه وي چې خدای پاک وی ویل سو او دا په د فارن چې کومي د انگریزانی په دی ول باندې موږ پېرو ایسی بات ہے نا. کیوں ہم ان کی بات اس لیے ہمیں ان کی بات سمجھ آتی ہے دوز پیپل ہو آر ناٹ بیسکلی انگلش اسپیکر کیونکہ وہ بھی انگلش سیکھتے ہیں ہماری طرح. تو آپ کہیں نا تھینک یو تھینک یو رائٹ. تو لینگویج ایکسچینج کا وہ فارن سرا کچہرے موکاوا کہنے دادا بچے سوڑانا ہے مڑانا یو دادا رموز. اچھا ڈیار تو سمجھ آیا. تو مختصراً میں آپ کی کلاس کو وائنڈ اپ کروں گا کہ جسٹ اسپیک کمیونیکیشن اسکل ہے لسننگ ہے ریڈنگ ہے اسپیکنگ ہے اس میں کوئی شک نہیں. لیکن میں نے آپ کو آج بتایا کہ آپ نے انگلش بولنی کیسی ہے سمجھ آیا. تو بولے سنیں اور بولے بلیو میں دیٹ جسٹ پریکٹس ان انگلش فار 30 minutes here and see the result. او تاسو وای چې به موږ ته څنګه پته لګیږي تاسو به دا پته نه لګیږي دا به غلطی ته نه وسی خو چې کله بار لاړسه and when you are sitting in the cluster of your cousin with your friend and you speak English خلک پتا ته وای یار چیرته دې ذکر دی انګریزي تا ته به الته ځان پته لګیږي دا به تاسو نه لګیږي دا به چې کوم ماز دان ده just experience it right. Speak here in English with your friends with anyone. If you can't speak no problem just listen to others and when you go out of this platform and speak to somewhere else to someone else then you will feel oh I have learned English دا ته پته نه لګیږي خبریں باندې پوښ لے. دا ته یو موږ سٹوڈنٹ ہوں فرحات سٹارٹنگ جو ہم نے اکیڈمی شروع کی تو میں یہ بات کہتا کہ آپ بولے تو وہ کنٹینیوسلی انگلش میں بات کرتا تھا وہ ادھر آتا رہتا ہے نا. تو اس نے کہا سر کہ جب وین آئی میڈ دا فرسٹ پریزنٹیشن اوور دیا تو اسٹوڈنٹ اتنی کلیپنگ کی کہ آپ نے تو انگلش سیکھی ہے آپ کو انگلش ادھر بی ایس کرنے کی کیا ضرورت ہے. دیکھیں یہ اسپوکن کا اتنا ہوتا ہے جج تا ورغیر په پښتو چې خبرو تکو نه دی اړ خو دوه ټکی انګریزي ورغوا سړي ایمان خطا کی په پاکستان چې د قابلیت یو په منل چې انګریزي د غوا او د خپلوالي یو په منل چې خلی یو هی وائٹ سکین دس از یو نو دا what should I say پاکستان میں یہ مینٹلی بنی ہے کہ if you have white skin that you are beautiful and you can speak English then you are talented. This is accepted right. تو آپ صرف انگلش بولے سنے سیکھے دوسرے کو سکھائے جس کو نہیں آ رہا ہے اس کو آپ سکھائے داسنا جملہ دختہ انگریزی نوازی ارکے کا سڑے دغا سے شدہ. تو آپ اس کے ساتھ بات کریں اس سے دو فوائد ایک تو آپ کی انگلش بھی انشاءاللہ بڑھتی جائے گی اور ایک جو بندہ سیکھ رہا ہے اس کا بھی پرابلم. جی کوئی کوشچن؟ جی عمران صاحب عثمان آپ کوئی بھی سوال کر سکتے. کل بھی بتایا کہ آپ میرے لیے زیادہ محترم ہے ٹھیک ہے اس لیے آپ یہ کیمرے کی طرف بار بار دیکھتے ہیں نا تو اٹ جسٹ کریٹس این ایمبیرسمنٹ ٹھیک ہے. سو تھینک یو مے اللہ bless you with you know English with everything what you need for and for what you wish. Thank you.